نشانه بس زما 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 دورانی دیتا بده خیجوم دا شرط پل قیمت تے باز پلے کا باز دا کٹ کا باز والا کا باز نشت کا شرط کٹ کا دا دیا شرط تے لرے کا زا خدا پا باز لئی زدہ دا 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 دیونی مصد روپو دا کا باز شرط راولی دا باز شرط دا بٹے بیبری دیر شکاٹے والا وا دول مگری دا بٹے بگا یار دوس وقت دا مخت دوم دا مول واچے و دشان شجا تا ستا پا کتن لگی دا دشان دیو کدا سو کے باز پنزل دا سو کتا اللہ کے مندرو پچاس ڈبل بالکل لائٹ مالے لائٹ مالے گورے ٹھیک شو برو یار یو کس پکم نشا یو کس والله یو کس پکم نشا صرف ڈبل نشانہ داسی نا ڈبل اوپن کے ڈبل داسی نشانہ واڑو او ڈبل ڈبل واڑو او نشانہ پر مخ نا اوڑی دا اوڑی نا اوڑی نا پیشو ڈبل اوپن کے پیشو تول تسی کچی پتہ نہیں لگی برو داسی دی ماتا برو موے تے پورس پیدا ماتا برو موے یار اے بے اوقاتا نشانہ بے اوقاتا کنزا بنے کے کنزا بنے کے کنزا کردانه ده اوپو کی لک مکس کرے گا اساقا استا خود سرو اے دا گڑیا ناستے کنا دا گڑیا گڑیا یاد دا غورس دا سری بالول نچ می گاڑی تا وخی جو لو پلان را سر کینه ولی تغزور ولا گو زور کو دا غیرتی دا پلان دی زور ولا گو تختما گڑیا اے گڑیا زور نا ماڑا اساقا سکور را کا اساقا سکور را کا اساق اسکور را کا کو اسکور دران کو کنزم دے خور مور دے کنزم کو اسکور دران کو اساق دا درتا ہے اب خور کنز دے پر وند پاس سور شم نشانہ گرے تب کنزاو کے خاندان دے کنزم نسل دے کنزم نسل تو خاندان دے رشتہ دار دے کنزم سکر دے کنزم خود دے کنزم لو بھی نہیں دی جانا کون ڈنگ کا تا پنشمنٹ ما سر دی تا پنشمنٹ اسکور ران کو تما دا غرور کرے مال بس اسکور را کئی مال بس اسکور را کئی مال تا کرے اساق سے اساق صاحب لے خبر اكو ميا مايومنٹ لاور اساق صاحب مايومنٹ لاور دي ميوٹ کا يومنٹ لا دي تخت ني کا واي واي کو زدي ميوٹ کم تا بڑا واي دي ماتا پري دا دته سره تخپل اكو نو خلمو وا تو مثال تي کدي مارا تين تين دي سکور را چي دي اساق سکور ني ز پنشمنٹ نکو تبا پوری چي دي اساق 2000 چي دي زمانه تبا پوری تخت دي سره پاس تو دي ميوٹ دي سکور نه کوي پنشمنٹ نه کوي ميوٹ کي نه و زبو شو دي پويشا خاندان دم یادم نسل دم یادم نرے پر زور لگو چې 2000 سکور دني کنسل بخړې وي زه ته پتا 2000 سکور راوړه خلاص ګاډي پسې مو تر نه تل له ورا مې نه خلې کنه د مانوم به زا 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 ګاډي پسې کړي زا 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 سپرې ګاډي پسې ما تړي زا سپرې زا
تب خپل ټیکسیانو کې ګرځي ما ما تر کوم ما شویا با شویا با کم دینو یارا شکار شویا با کم دینو ورشه پیزان کو پروڑا نی کمنٹس ورته کوي پیزان را ولې یا ای جی را ولې یارا مست یارا یا پیزان یا ای جی نانا زو تا کنځم نه کوم زوتم چې 2000 نه سکور کمی قسم نکو دی پریدم زما یو کسر روان دی بیا تاسو زور ګورم ما اورګا یو منټ ځشانا یو منټ ستا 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 کیپټر ما کنځله ستا کیپټر تما ویلی کیپټر دراو تل ته زما کیپټر تا ګډي وړي چې پلان کیږي سره پلان پلانو خجو ډینګلی سره پلانو خجو داستا خبرې دي اسما یار زما زما کل پرنټ دا کوړی ما وسروس نه لګي زما کل پرنټ وای تای ما کل پرنټ څه کار پکارے کنا محمد رسول اللہ کلمہ میں تیرے کو رضا شے دے کے گپ نہ منم وہ زمانہ تخت اس زمانہ کو تم کا ٹول مل کے ڈبل رضا کسے نہ منم صحیح دے زندہ رہا لاسٹ کرے گا پنشمنٹ ہوا دا کسی به ګورې ماته نه کې ګورې زړه صفاره سکرین دان دې ماته کا سکرین دې نږدې انډې ماته کا وران کو پتا دا مول کو دو تو وحید دانی او دا او پلان کی او عرفان او دا غو هغه چې دا غوګه ته به دا خبرې کې تا نه بزو تړ تختې دو کار باندې کې ځان نور چل سکے زماره دورانی سره کار دې دورانی ته زور لګو زماره بل چا سره کار نشته تاسو رشپاله سره کار دې ټول زماره ګورې زماره دورانی سپی سره کار دې زور لګو دورانی جی نور گل مونه ولی نه کا بس تی زما ته اجازه تی صاحب یا بدر اوقات بس اوقات اگتا ته کم اوقات خو دنو بس تی سو پر شین دی باندې عرفان لالا قسم چات گلان ته 50 50 50